پنجاب نمبر کې کم موټر سایکل دی هغه خپل نوم ته څنګه اړو ټایم به پیسونه لګي پیس پیسونه نو مکمل معلومات په دې ویډیو کې کو تاسو زما په چینل باندې نیوی نو د اصلي لایسنس پولیس کلیرنس سرټیفیکیټ د گاډي لایسنس انلاین څنګه جوړیږي نور هم د څه قسم انفارمیټیو ویډیو زما په چینل موجود دی هغه هم تاسو کتئ شئ پنجاب نمبر موټر سایکل کو تاسو ټرانسفر کوئ نو هغه په ای پی پنجاب ایپ باندې کیږي کو تاسو پرس کې په ویب سټ کوئ دا ویب سټ هم موجود دی کوم چې دی ای پی punjab.government.pk کو تاسو سره پرس کا خیبر پختونخوا نمبر کې موټر سایکل دی او هغه ټرانسفر کوئ نو دا غي د لپاره دا ویډیو ګورئ د پلی سٹور نه اول ای پی پنجاب ایپ ډاونلوډ کړئ ایپ چې کله ډاونلوډ شي نو په دې کې به تاسو اول خپل اکاونټ جوړوئ په پاسورډ کې یو خبره یاد وساتئ چې په دې کې یو کیپټل لیټر یو سمال یو سپیشل کریکټر لازمي کو پرس قدم پکې ورنکو نو بیا تاسو اکاونټ نه جوړیږي دا ټول ډیټیلز کله تاسو انټر کړئ نو تاسو موبایل او تاسو ایمیل ته او ټي پی لاړ شي نو اول خپل او ټي پی ویریفای کړئ تاسو چې کله ایپ ته لاګین شئ نو مین انټرفیس تاسو ته د څه قسمه ښکاري په دې کې به تاسو په ټرانسفر اف موټر ویکل باندې کلیک وکړئ په دې کې خپل موټر سایکل نمبر ورکړئ نمبر به تاسو هغه شان ورکړئ کوم چې تاسو په کارت یا په کاپي کې دی که څه ډیشز وغیرہ پکې نو هغه پکې مو ورکوي تاسو چې کله په سرچ باندې کلیک وکړئ نو تاسو ته به موټر سایکل ټول ډیټیل ښکار شي د چا په نوم موټر سایکل دی هغه ټول ډیټیل به تاسو ته دلته راشي د نه بعد په پروسید باندې کلیک وکړئ او د دې نه بعد خپل آفیس سلیکټ کړئ تاسو چې کوم آفیس سلیکټ کوئ نو هغه نه بس تاسو د ټرانسفر ټول عمل مکمل کیږي نو په دې کې تاسو هر یو سلیکټ کولی شئ تاسو ته چې کوم آفیس نږدې یي تل پکې دفتر ته نشته خو بیا هم د مسلې د وجې تل راشي نو چې نږدې دفتر نو تاسو پسې بیا الته تلی شئ کو ان کیس تاسو ته اپلای کې څه قسمه مسلې یې په خپل نه کوئ نو اپلای د لمونږ هم کولی شو تاسو به صرف موږ ټول ډیټیلز راکړئ نور پروسس بدله مونږه کوو تاسو به صرف الته خپل نږدې ځای کې بایومټریک وکړئ کو تاسو پرس کا الریډي اپلای کړی او پای کې سرکا وټی نو غدل هم کلیر کولی شو د پیډ سرویس لپاره په دې نمبر کانټیکټ کولی شئ کو پرس کا دا سرویس تاسو څنګه غستل غواړئ نو آفیس به تاسو راولپنډي سلیکټ کوئ خا کله چې آفیس سلیکټ شي نو دا غینه بعد به موټر سایکل چې څوک اخلي هغه بدل خپل ډیټیلز ولیکئ نیم فادر نیم موبایل وغیرہ اخر کې ایډریس او میلینګ ایډریس په تاسو هغه لیکئ کوم ته چې به تاسو ته سمارټ کارت راځي دا غینه بعد په نیکسټ باندې کلیک وکړئ هغه نه بعد وته پکچر اپلوډ کول دي نو د موټر سایکل فرنٹ سایډ پکچر دا غي بیک سایډ پکچر او د چیسس پکچر وته اپلوډ کول دي چیسس پکچر کم چې په فریم لګیدلی هغه پکچر وته اپلوډ کولی بره پټا باندې وګورئ نو رینډم رجسټریشن لیکل دي تاسو ته به دینه نیو نمبر الاټ شي کو تاسو د خپل مرزي نمبر اغستل غواړئ نو په اکشن کې به اول نمبر اخلئ په نیکسټ کله تاسو کلیک وکړئ نو نارمل ډیټیل سلیپ راځي دلته خو پیسي ماپ ته نو ځکه تاسو ته ډایرکټ د بایومټریک آی ډي رااله دا بایومټریک آی ډي به ځان سره نوٹ کړئ څوک چې موټر سایکل اخلي نو هغه به بایومټریک وکړي بیا چې تاسو ته چانه موټر سایکل اغستی هغه ته به دا آی ډي ولېږئ نو هغه به هم الته بایومټریک وکړي نو داسې به د بایومټریک عمل چې دی هغه مکمل شي بایومټریک چې دی هغه په نادره ای سہولت باندې کې کم چې په عام دکانونو کې بایومټریک هر څوک اولو کې مطلب اغستو ولا یا خرڅول ولا نه غس مسله نه کوي کو خرڅول ولا مخکې کې مخیر دی او کو اغستو ولا مخکې کې مخیر دی د کې یو بل ضروري خبره یاد وساتئ کو پرس ک تاسو ته د بایومټریک آی ډي نه مخکې د پیس ووچر راغی چې پیس جمع کړئ نو په ټرانسفر کې 4 قسمه پیسونه شامل دي یو د ټرانسفر پیس ته 650 روپۍ یو د سمارټ کارت پیس ته 1300 روپۍ د نوی نمبر 1000 روپۍ پیس ته او د لایف ټایم ټوکن 1500 روپۍ پیس ته نو په دې کې د درې قسمه پیسونه چې دی هغه ماپ دي ال ټي ټي یعنی لایف ټایم ټوکن پیس تاسو ته په صورت کې راځي کو تاسو موټر سایکل 2026 نواله 2016 ماډل پوری د 2016 ماډل نه کته یو هغه بیا اس قسمه پیس نشته هغه مکمل فری دی کو پرس کا تاسو موټر سایکل 2026 ماډل دی دا غي پیس لایف ټایم ټوکن چې دی هغه 1500 روپۍ دی کو 2025 ماډل دی نو دا غینه به 10% ماینس کیږي د 1500 کو پرس کا 2024 ماډل دی دا غینه به 20% ماینس کیږي د سی بعد لاندې راځي کو 2023 ماډل دی دا غینه به 30% ماینس کیږي نو هغه پیس په تاسو جمع کوئ کو پرس کا 2016 نه کته دی دا غي بیا هیڅ قسمه پیس نه دی جمع کول تاسو دا ټول عمل چې کله مکمل شي نو تاسو ته سمارټ کارت تاسو کورته په دغه پته ډیلیور شي تاسو کوم سلیکټ کړی دی نو امید تاسو په دې ټول پروسس پوه شوی او د دې مخینه پیدا واخلئ دا پر صرف د 6 مئی 2026 پورې دا غینه بعد چې دنه بیا د ټوټل پیسونه په دې کې شاملې کو تاسو بیا هم څه تاسو نه بالکل په کمنټس کې کولای شئ